دوبه والی مایک تنی ولې دغه دغه راغلی په گیټ باندې ته چاله پرې دا شهري شابه په خاص شهري کوي مونږ ته دو یو منټ نه ونه دا یو په تاسو مال دې ما هم دې میډیا والے رخصت کړه مانا میډیا والے رخصت کړه تر مکه وای غاړه والے ورکا غاړه ورکا ظالم اور در در باندې نه خو نه خو بل بل نه خو او ظالم زړه د خو کېدو کنه اون دی میډیا والا مشهور کړه اون دی میډیا والا مشهور کړه پېښ او اوس چره اوس ته مونږ پسه خبره کېګنه خبره تاسو وکړه پدې می خبره وکړه چې ته ګېټ بلومبه چار اپره خاله کدی رګین نه پاتې سکیورټی تا و نه صبر وکړه اوس په مونږ ته شهري کې اوس په مونږ ته تازه بکواس شهري کې نه نه دستا دا خبره یاره دا دی شو یاره دا د تسلانجه جوړه دا خبره تسلانجه جوړه کړه اوس به مار مناسب مودے شاعری دی ولنا کول وی شاعری نہ کوم نو جواب در کوم روپے والی مایک تنی ولے دغه دغه راغلی په گیټ باندې ته چار اپ دا شاعری شاوه بکواس شاعری کوي نو مونږ ته دیو یو منټ نه ونه دا یو په تاسو مال دی ما هم دی میډیا والے رخصت کړه مانا میډیا والے رخصت کړه ولې دتا ته سوې بس سی دل ویل مما سو کواس شاعری کې تسوی چې دا دا کور مال اجی لا ما ته خبر اور ته ما ویلی چې ما ته شاعری سب یو خبر نه دا ته شاعری ول نه سب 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 یو من اده شاعری سم اده تاسو وای اده شاعری سم اده کومنٹ کنه یار دا بهترین صحفی دا کار چې ټیک کوېشن وکي زدا نه کوېشن کوم ما خو دا نه غب شپ کې پروگرام کې وکړه کنه دا غب شپ پروگرام دی شاعری کوم زدا خلکو په مخ موسکا او خندا یو من از سه د اوس را ول شاعری وکي را ر ول شاعری وکي یو کوېشن را ول چې شاعری وکي راز دې ما د ستنه توبه کړې با یار زوبر را سړی به خطرناک سړی ما الکه اوجره دا بده خبره ده کنه یار دا صحافی بڑا خیال ساتھی بل جرستا وہ جری دے کس راشی قسم دل خرم کنا دمن اللہ سے کوشن کو دے ما درے کل سائلنٹ کڑے دے بجواب نشرا گولے خنا دبو بیام تو ریسپیکٹ پے ہر شب خیال ساتھی نو پخپلو گورنو سی گئے جھگڑے تری مکا وے گاڑا والا ورکا گاڑا ورکا بس نور اس کو اوچ مگر اس روغ اوچ وا شیر ڈالے گا شیر بار تڑا لے کوم ہو انشاءاللہ پپل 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 نہ نہ خیر زوڑ رہا نہ نہ پپل انٹرویو پپل انٹرویو اس میں زلا سے مخفل نور ہے علامہ خفل سے بہرت ہوئے مزا ظالم اور تیرا تیرا باندھی نہ خنو ہو بدل بل بل نہ کھو ظالم اس نے دیکھو گے دو کنا لکه کسکر ډیر زیات غوسه ری ښه کسکر ډیر غوسه دی او والله د خیر وکړي ډیره زیاته مننه کوم د زبیره مو چې یاره ډیره ښکلې خبرې وکړې نو دغه پروګرام یاره کسکر ډیر غوسه ووه انشاءالله بل پروګرام کې بیا حاضرېږم د یو نوي پروګرام سره پلوي الله مو سپارم.